بسم الله الرحمن الرحیم. یو ملګری د جی پی فند متعلق تپوس کړی دی چې حکومت هر میاشت د خپل ملازمینو نه د غي د سکیل په اعتبار سره د غي د تنخانه کټوتی کوي او دغه کټ کړي شوی پیسې بیا ځان سره ساتي چې کله دا ملازمت ختم شي یا چند کلونو پس دک کټ کړي شوی پیسې هم ملازم ته حواله کوي او په دې باندې مزید نفع هم ملازم ته ورکوي. د پوز دا کوي چې بدغه جی پی فند باندې چې کوم نفع راځي د حکومت د طرف نه دا اغسل مونږ د پاره جایز دی او کنه. فقها دو صورتونه لیکلي دي. کو چرته حکومت د ملازمینو د تنخانه دا کټوتی چې کوي کو دا چرته جبري تور سره وي د کو ملازم خوخه وي او کو خوخه نوي حکومت یې کټ کوي نو بدی صورت کې چې کلا ملازم ملازمت پوره شي او د تدا جی پی فند ملاویږي نو بده معنی چې کوم نفع راځي بالکل د دې اغستل جایز دی خپل استعمال کې راوستل جایز دی. دا نفع او دغه جی پی فند دا اصل کې د تنخواه حصہ ده او د کشان د بهترین کارګردګۍ او د بهترین ملازمت کولو دا یو قسم صله ده د سود لاندې ناراضي د دې اغستل بالکل جایز دی. او کو چرته دا حکومت چې کوم کټوتی کوي د تنخانه دا د ملازم په اختیار سره ملازم مت په خپل اختیار وای چې دومره پیسې مانه کټ کوا چې اخره کې بیا دومره نفع راشي نو بدی صورت کې علما فرمایي چې کله جی پی فند راځي نو د تنخانه چې کوم حصہ کټ شوی دا دغه حصہ خود د لپاره غسل بالکل جایز دی. خو لیکن بدغه اختیاري صورت کې بدای جی پی فند او کټ شوده پیسو باندې چې کوم نفع راغلی دا دغه نفع غسل ول صحیح نه دي. دل د تشبه بالربا راځي د سود سره مشابهت راځي بل د سود د پاره د کولاوېدو د لارې د کولاوېدو خطر ده چې سود په بده طریقه باندې بیا رواج تراشي او عام بشي نو د اختیار په صورت کې خپل کټ شوده پیسې اغستې شي خو لیکن نفع په چې کوم راغلی دا د سود سره د مشابهت په وجه باندې دغه نفع نشي اغسته او کو جبري تور سره حکومت کټ کوي ملازم خوخوي کو نه خوخه بدی صورت کې چې کوم جی پی فند باندې نفع راځي نو بالکل د دې اغسل ملازم د پاره جایز دی خپل استعمال کې راوستي شي. والسلام.